دوستانو له نن څخه 14 ورځې مخکې یعنې د جولای پر 2مه نېټه باندې موږ پر نارنج ماڼۍ باندې یو راپور جوړ کړی و. د کندهار د اطلاعاتو فرهنګ رئیس زموږ سره په هماغه راپور کې ځینې ژمنې کړې وې. راځئ بیا د دوی ژمنې. د نارنج ماڼۍ یو معلومه خبره ده چې ډېر تاریخي قدامت لري. د دې حفاظت او ساتنه د اطلاعات فرهنګ ریاست مکلفیت دی. بس تاسو یادونه وکړه چې کثافات خلکو راوړي دي، دا به ډېر ژر موږ د کثافات د دې ځای څخه ایسته کړو او خلکو چې کورونه جوړ کړي دي ډېر ژر دوی باید خپل کورونه تخلیه کړي او دغه ساحه پرېږدي. او د دې د حفاظت لپاره په راتلونکي کې موږ پلان لرو چې شاوخوا سیمې خاردار باندې راوګرځو تر څو د دې حفاظت وشي، ساتنه یې وشي او خلک ونشي کولی چې دلته کثافات راوړي یا نور خاوره ځینې یوسي یا نور ضرر ورسوي. دوستانو تاسو د رئیس صاحب خبرې واورېدې چې 3 ژمنې کولې. یو دا چې په دا سیمه کې چې کوم کورونه په داخل کې د ماڼۍ جوړ شوي دي دا باید تخلیه سي. دغه سرایونو څخه ځایونو څخه باید کورنۍ وایستل سي. دویمه ژمنه دا وه چې د نارنج ماڼۍ پر شاوخوا باندې به یو اغزن تار راګرځي یا به یو بل داسې پروګرام ورته جوړوي چې به دغه ماڼۍ ته څوک زیان ونه رسوي. او دریمه ژمنه دا وه چې په دغه سیمه کې چې دغه اوسېدونکو کوم کثافات غورځولي دا به له منځه وړي. نه یوازې دا چې کثافات له منځه دي وړل سوي لرې کړل سوي نه دي، بلکې تاسو وګورئ تازه په ټېلو نور کثافات اچول سوي دي. راځئ یو ځل بیا د اطلاعاتو فرهنګ ریاست مسؤلین وغږوو چې دوهم ځل دوی کومې ژمنې کوي او د هماغه ژمنو د پرځای کېدو لپاره دوی کوم پلان جوړ کړی دی او یا کوم پلان جوړوي. د نارنج ماڼۍ کې چې کوم کثافات غورځول سوي دي تاسې په جریان کې یاست چې د اختر د رخصتیو د وجې څخه دغه کار لږ ځنډ راغلی دی او موږ خپلو هیوادوالو ته وطنوالو ته ډاډ ورکوو چې د نارنج ماڼۍ حفاظت د اطلاعات کلتور ریاست وظیفه ده، دنده یې ده. د همدې ماڼۍ او د نورو تاریخي ابداتو څخه به موږ ساتنه کوو. موږ په پلان کې لرو چې د همدغه ماڼۍ باندې شاوخوا سیمې خاردار راوګرځوو څو خلک ونشي کولی چې هلته کثافات انتقال کړي وغورځوي. انشاءالله ژمن یو. بلې تاسو ته بهتره معلومه ده چې هغه رسمي پروسیجر څه وخت خامخا نیسي. بیا په دې کې لکه یادونه چې مو وکړله د اختر رخصتیان هم پکښې راغلې، نو انشاءالله په لنډو ورځو کې به کثافات ځینې انتقال سي او همداراز د اغزن تار یادونه مو وکړله. هغه دپاره موږ پلان جوړ کړی دی، وزارت ته مو پیشنهاد لیږلی دی. زه باوري یم چې په لنډو ورځو کې به د هغه منظوري راسي او عملي کاربار باندې شروع کړو. همداراز د غوره تخلیې لپاره به انشاءالله پلان جوړ دی. موږ ژمن یو چې دغه خلک به دغه ځایونه تخلیه کوي. دوستانو تاسو د اطلاعات فرهنګ ریاست د مسؤلو کسانو تازه ژمنې واورېدې. ګورو چې دا ځل دوی په څونه وخت کې خپلې ژمنې عملي کوي.